تاسو د خبرې مطلب دا دی چې کوم نگران وزیر دی دا خبره بې بنیاده ده. بالکل جی، دا بالکل بے بنیاد الزامات لگول شوی دی په سوشل میډیا انفلوئنسر باندې. او سپوز کو یو سړی وای کنه جی چې زه آی هاف ا پروف، نو بیا زمونږ په خلکو کې غټ المیه دا ده که په سوشل میډیا باندې تاسو وګورئ اکثر داسې شوی چې مړی تصویر مې خلکو په یخت ناست کلی. سر جی بل زمونږ لیکیج یا پرسنل انفارمیشن شوی دی. سر جی زمونږ پرسنل انفارمیشن پبلک شوی دی. په دې کې سر جی زمونږ سره صرف میل نه دی، زمونږ سره پی میل دی. که مونږ ووایو چې ان ناون نمبر ناغو ته کال راتلل، سر جی دا هم یو قسم هریسمنټ دی، سیاسي انتقام دی سر، نو نور خو به کیسه نشته. ستړي مشه، وخت په خیر شخالې، درته هرکلی او په خیر رالی وایي. کتونکو اوریدونکو، په سوشل میډیا باندې په فرینډ میډیا باندې یو غټه ایشو روانه ده، او په څو ورځو کې خدا په ټاپ ټرینډ باندې وه په ټویټر باندې. سوشل میډیا انفلوئنسرز خلک پرې ویلاګز هم جوړوي، رپورټنګ هم پرې کېږي. زمونږ کومه نیشنل انټرنیشنل میډیا ته هم دغه رسېدلې ده. تیر حکومت چې کوم د پاکستان تحریک انصاف حکومت او کے پی کے گورنمنٹ سوشل میډیا انفلوئنسرز اغستې، او هغه به کار کاوه. بیا چې کله نگران حکومت رالی، نو دغه انفلوئنسرز نگران حکومت ختم کړ، او نگران وزیر دغه تورز لګول چې دی چې کوم انفلوئنسرز دي دوی ته 35,000 ماهانه تنخواه ورکولی کېږي. خو مونږ چې څومره سرچ وکړو، ریسرچ هم وکړو، نو هغه 25,000 روپۍ ورته ورکولی کېږي. او دغه شان نگران وزیر صاحب دغه هم خبره کړې چې دوی لپټاپس ورکول ورکړل شوي دي، بلکې دوی لپټاپس هم نه دي ورکړل شوي. او له دې سره سره چې کوم دا پروجیکټ و دا یو کال و، اوس دغه یو کال ته ونه رسېدلی شو، په نیمه کې دا ختم کړی شو. او نگران وزیر دا خبره هم کړې وه چې دا چې کوم اشتهار د دې نه دی شوی، مطلب دا یو غیر قانوني اغستل شوی دی. باقاعده زموږ د ریسرچ مطابق دغه باقاعده اشتهار شوی دی، او دا اشتهار نه وروسته بیا دغه انفلوئنسرز اغستل شوی و. او زما د ریسرچ مطابق هم داسې انفلوئنسرز پکې ماته معلوم دي چې د هغو ډیګري کمپلیټ نه وه، هغه د پروجیکټ نه ختم کړی شوی دی. آی هاو اپروف الاټ اپروفس. نو نن په دې پروګرام کې په دې مرکه کې زما سره انفلوئنسرز ناشتي، او مونږ وګڼل چې دا انفلوئنسر چې کومه مسله روانه ده چې دا مونږ یو طرف ته کوو، خپل کوشش به مونږ کوو چې حقیقت څه دی. آیا په دیو باندې چې کوم تورونه لګولی شوي دي چې دیو به د یو تحریک دپاره یو د یو پارټۍ دپاره لګیا وو، د هغه لپاره به پوسټونه کول او په دې نورو پسې به رد به دی ویلي. د دې ټولو چې کوم اکاؤنټس دي، فیسبوک، ټویټر، انسټاګرام او نور چې کوم سوشل میډیا یوټیوب دی، د دې پروفایل به درته زه ښیم د دې کم کم اکټیویټیز شوي دي. او بیا خاص کر د کے پی کے د حکومت له طرفه چې کوم پیج و، او د هغه نه به دې ته ټاسک ورکولی کېدل، هغه به مده په دې پروګرام کې ښیم. زموږ سره انعام ساحل صاحب موجود دی چې کوم سوشل اکټیویسټ دی، او ډېر ښه تکړه ملګری دی. دغه شان عمران خاکسار صاحب چې کوم ماس کمیونیکیشن اینڈ جرنلزم ډگری هم ترلاسه کړې ده، او سوشل انفلوئنسرز کې هم دا و. دغه شان ته هدایت دانش زموږ سره موجود دی، کوم سافټویر انجینئر دی، او پر سوشل میډیا انفلوئنسرز کې هم موجود. دغه شان لقمان حکیم صاحب هم موجود دی، ایم ایس سی باٹنی کړې ده. دانش دار ته وایي چې دا سوشل میډیا انفلوئنسرز دا پروجیکټ څه شی وو او دا څه قصه وه؟ مننه شاه خالد رور، پہلا خوستا سوډی رضیات مننه، دا شمال ټول ټیم مننه چې مونږ له ټیم لا کو. نو څنګه شاه خالد صاحب، تاسو په ابتدا کې اوم ویلا سوشل میډیا انفلوئنسر سرجی دا یو ای ڈی پی سکیم پروجیکټ کو چې کوم منظور شوی او د کے پی کے چې کوم کیبینټ وو دا هغه منظور کړی وو. سر جی په دې کې دا و چې زیاتره په کې زموږ سره سټوډنټان ورته شوي وو، او بخپل تعلیمي اخراجات په دې پروجیکټ نه پوره کول. سر جی په دې کې چې کوم دی، نو زموږ چې کوم د پروجیکټ ښه پراپر رغه شوی وو، مطلب دا هغه اډورټایزمنټ دی چې اډورټایزمنټ نه دی شوی. زموږ د پروجیکټ اډورټایزمنټ شوی وو په 28 دسمبر 2021 کې اډورټایزمنټ شوی وو سر جی.
بیا په 11 جنوري 2022 دا لاس ډیټ اف اپلای وو بیا سرجی د دې لپاره 9390 اپلای شوی چې په هغه کې 3692 کینډیډیټس د انټرویو لپاره کال شوی وو بیا په مارچ 2022 کې د دې پراپر انټرویو وشو په انفارمیشن ډپارټمنټ په خبر کې په 16 مئی باندې د دې سلیکشن وشو د علاقانو نو سرجی هم دا خبرې مطلب دا رہے چې کم نگران وزیر دی دا خبره بے بنیاد ده بالکل جی دا بالکل بے بنیاد الزامات لګول شوی دی په سوشل میډیا انفلوئنسر باندې عمران خاکسار سره سره موجود دی چې کوم خپل خبرو کې مخ کې ویل ماس کمیونیکیشن جنرالیزم هم کړی دی د ایتکس نه خبر دی زما خبره مطلب دا دی عمران صاحب تاسو خو پوی خلک په خلکو مې ګړی وړی وای تنخاله دا څه کیسه دا ولې اصل کې دا سیدا جی شاه خالد بھائی چې سوشل میډیا انفلوئنسر دا څنګه خلکو ته شو کیږي دا څه بالکل نه دی زمن په خلکو کې غټ المیا دا که په سوشل میډیا باندې تاسو ګوري اکثر دا شي چې مړي تصویر می خلکو په یخت نایست کلی تاسو وکړلې او د ملکن تصویر که تاسو ورکه او هغه کې دا شی ویل کې دا په خبر دي نو خلکو ډیر زبردست په خبر دي دا چې څوک تحقیق نه کوي چې مطلب سو وجه دا حقیقت دی نه دی نو کوم چې سوشل میډیا انفلوئنسر کزه دا ویم چې دیو دا سلیکشن په پاکستان کې په بهترینه طریقه باندې زما چې څو پورې علم دی د دې سلیکشن چې کوم په احسن طریقه شوی دا به واحد د دې دا سلیکشن ډېر په خپل یو احسن طریقه باندې شوی به د دوی چې کم کارو نو هغه هم څنګه هدایت سیب مخکزي کړو کو چې دی به د پولیو حواله سره به ټاسکونه ورکل کېد بل دا چې زمنګ دا پیجونه دا خو داسې پټ پنا نه دي خالد بھائی چې دا به ګندې حکومت نشي راایستلې ځکه په ټول ملک چیلنج کوم چې زما دي څوک په دې کې ملامت کینو زه هم چې دا بالکل مبالغه نه او سپوز کو یو سړی وای کنه جی چې زه آی هاف ا پروف نو بیا نو ار سه پروف شته بالکل شته زمنګ د انټرویو چې کوم ډیټ وو بیا تاسو څنګه سلیکشن شو زه په خپل کوم زه د پی ټی آی سره تعلق نه ساتم ته ټول نغټ خبردار زمانه ته پښتنه کړم په انټرویو کې چې تر کوم تحریک سره تعلق ساتي ما ورته خپل تحریک ویلې دي بیا چې زمنګ نه کوم کوېشن کور ادارې ته وچ کې په ګورمن حواله سره تعالی ته کوم پوسټر کولې کیږي دا به ته کې ما چې بالکل مو محب وطنی داسې مسله نشته نو هغه چې کوم سلیکشن کړ ډېر په احسن او بهترین طریقه باندې کړ ډېر په خپل یو په شفاف انداز باندې کړ که په سفارښونه وي خو زه پی ټی آی والو نوم زه به ته بیل ریکړ شو ما کنه چې زه دیو نمائنده په هسته د خپل پارټي نه وټم ولاړو ما نو دا خو دنیا ته پته د خپل کلی علاقې خلک ما پیژنې چې زما د پی ټی آی سره څومره تعلق دی دا الزام هم په موږ لګیږي چې دا په سفارش باندې د پی ټی آی خلک دغه شوی دي که زه دا یو مثال درکم موږ پښتنو کو خلم کیږي په غرونو کې اکثر د بکوري پرتی نو دا چې خلک وایي دا پلانی بابا پټکې دی نه دا پلانی بابا پټکې دی دای کمر په مچو غن تک را گزار نو به بده کې خبر نه کې چې دای څنګه را گزار لري دا چې ته ګلنګاری کې دا پټکې څنګه پروت دی کنه نو بس منیسټر صاحب خبرې کړې اوس پکې دا څوک نه وایي چې لکه دا تحقیق ته موږ ورسو دي کې څونه حقایق دي دا نوجوانان دي دیولې قسم لا مشغوله ورکول شي او په خطر قبا باندې دا ګورنمنت او دا عوام په منځ کې یو پل جوړ شوی نو دا څوک پرې شټ کول نه کې په کار چې هغه موږ له 25000 را کولې دا موږ له 30000 را کولې موږ تحقیق کړی و خبره میکټله بخنه غواړم یو سړی ویلی چې ما شل گزا دانګ والے سړی دا گزو دا میدان ٹھیک دا سوشل میډیا چې کوم انفلوئنسرز دي په دیو پچا پچا خبرې کړي او پچا پچا رد بد ویلی یو پارټي سپورټ کړي راوړی پروف موږ ته پروف راپي راوړی زما بیا دا چې کوم سوشل میډیا انفلوئنسرز زما دوباره دی بیا راولم زما کینم چې دا دانګ ویلی اوس دا جی دا کوم اکاؤنٹ دا باقاعده شتا یو خبره ده چې کوم د پی ټی آی پرسنل ورکرز دي پی ټی آی ټایګرز اوس کو هغه یو خبره کړي په یو چا په خبر رد بد ویلي یا د چا اپوزټ تلې نو هغه خو انفلوئنسرز نه دي کنه اوس بلا خلک شتا نو که چا سر پروپی نو بالکل دی وای چې مونږ حاضر یو اینام سایل سیم نه مې دغه پښتنه ده چې تاسو به کار څو تاسو اکټیویټیز څو بالکل شاه خالد صاحب موږ ته د انفارمیشن ډپارټمنټ د طرف نه یو پورټل ملاو شو یو خپل یو اپ هغه کې به موږ ته ټاسک حواله کېدل د مختلف ټاسک یا مختلف قسم کار موږ ته حواله کېدو په هغه کې موږ د کی پی کی ګورنمنت لپاره لکه څنګه الیمنټري اینڈ سیکنډری ایجوکیشن پاغي باندې موږ ټرن چلولې دي دغه شانته کې د کی پی کی ریسکیو 1122 دغه شانته کې پلاستیک پولوشن کوم لودګي چې خوريږي یا دغه شانته کې دا وس چې فری آرټ کم دغه یا بنظیر انکم سپورټ پروګرام یا دغه شانته کې تیر وخت فلډ راغله نو دغه لپاره موږ یو ټرن چلولو
پاره کې هغه انټرنیشنل میډیا هم دغه کړو بیا زموږ چې څومره ان جی او پروجیکټ وغیرہ دي نو هغه پاره باندې ښه نخسته او دلته کې پی کې ګورنمنت سره پوره مرسته وشوله نو موږ دومره چې کم د کې پی ګورنمنت سره انیشیټیوز کم تاسو موږ ته والے کېدون هغه الحمدلله موږ خپل خطر خبر باندې ساتل تاسو چې پری آرټ موږ ټرند چلولې تاسو دا ټرند چلولې چې زبدر کوم راشي ماخستان او 800 روپے نہ جی دا ٹرین منگ دس چلا چی ار غریب تھا یا ار حقدار تا خپل حق ملاوشی داغے پارا چی کم ایپ ہو یا داغے پارا کم رجسٹریشن ہو یا داغے پارا کم طریقہ کار ہو کم طریقہ دا کم ہیلپ لائن شکایات ہو کم طریقہ باندھے دا اڑ ملاوی گی نو آگے آگے مناسبت سر منگا ٹرین چلا بولے الحمدللہ کامیاب ار یو کس تا اڑم پخ طریقہ باندھے ملاوشی بھی دی زمنگا داغا ٹرین پہ وجہ باندھے یا زمنگا داغا چې کوم موږ سوشل میډیا باندې یا کوم پلیټ فارم باندې کوم आवाज نشته کړو او دا ګورنمنت आवाज خلکو ته رسولو ټیک لقمان حکیم صاحب را سره موجود دی چې کوم ایم ایس سی باټنی او ډېر ښه سوشل میډیا ایکټیویست دی هم دا پوښتنه به کوم چې تاسو سلیکشن په څه طریقه باندې شوی موږ سلیکشن چې کوم هغه اصل کې په ای پی ای پی سی د دیو کرایټیریا یې خو بل اچ کوم و هغه 40 سالي شو ٹھیک نا دے سرا بیا چکم سوشل میڈیا زمنگ سمرم اکاؤنٹ سی باغو بنے چا 1000 پلس فالوور سی ٹھیک نا نو داغو دغ کلیٹی دی چی سوک پدی راتلل نو ا کسان دی سلی کڑی ا گے انٹرو وے ترا بولی لیو دغ ان داغو پراپر چکم ہدایت سے بو اغا دی تاریخ ہوا دای لاسٹ ڈیٹ او دای اولنے چکم ایڈورٹائزمنٹ چکم ڈیٹ او اگے ٹولے طریقہ کار دلتا ہوئی وتا کھڑے مخی سکم سلیکشن ہو مائی سنگ پہ وقت پہ پلو خبروں کی ویل چے چاہ ڈگری کمپلیٹ نہ وان آغا ریجیکٹ کرے شو یو آئی ہیو ا لاٹ آف پروفس اس طرح سے معلومات اس طرح سے چوں تو معلوم دی کہ اپ کرائیٹیریا نیو پورا وغیرہ ریجیکٹ کرے شو یو بے شک اب دے کہ بدر دا سی چا غبر ریجیکٹ شو دے کہ دغه چ کم 1253 ویکنسی وی ٹھیک دا یا دا سوشل میڈیا انفلوئنسر پر دی کول ور دے دا پارا 9000 نہ برابر اپلائی صرف شوی وا 9000 کی تقریبا 7000 دیو صرف انٹرویو تر بلل لو دی مینس دیو انٹرویو تر بلل مطلب دا دی دا میسج ورغڑا جتا سو انٹرویو تا ایلیجیبل ہوئی تا سو رال لے شی او بیم پاگا کی دا 9000 او دی مینس کی چھمرا گیپ دینو دے دین دم ظاہری گی دا غلط دا کسان ایلیجیبل او دی اپلائی کڑے وغیرہ ریجیکٹ کڑے دی نو خار خبر شاہ خالص ہدایت دانش سے نوزہ کا پختہ رکھو مچے اکثر خلق اورال زم چم 99% دا وہ جرا دیو یو اسپیسیفک پارٹی با دیو سپورٹ کولا او دا کو پروموشن بے کاو پنور خلق کو بسی وے رد بد ویل پروپیگنڈے بے کول کولی او میجارٹی از اتھارٹی مزے سنگو منم اثر جی مسئلہ ہم دا غدا سنگ چیز ہم گا عمران خاکسار رولو ویلا چے بغیر دس انویسٹیگیشن نہ بغیر سے دا پروف نہ الزامات لگول پر سوشل میڈیا باندھے سرتا ہے اڑے رستان کار دے کمنگ سو چکو سر جی پہلا زمنگ چکم دا صوبی مشران جی کے زخ پل ہوئے منگ دا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ سر تعلق ہے سوشل میڈیا انفلوئنسر زمنگ چکم مشر دیا ڈیٹ ٹیم کے منسٹر جناب خیر شاہ کا خیل صاحب دے آیا زمنگ منسٹر صاحب کو دیجیے کہ رشتوں نے نہ دے نو زمنگ عوام بولی رشتوں نے شی ځکه سر جی کې د شي تاسو کتلې مې منیسټر صاحب په سوشل میډیا انفلوئنسر په دې سټوډنټانو په دې یوت باندې دومره الزامات لګولي دومره بدترین الزامات سر جی په دې کې بل د هغه منیسټر صاحب تیر ځل چې هغه د یو صحافي سره د هغه شو کې هغه دا ویل چې د دا کله مونږ دا سوشل میډیا انفلوئنسر فایل هغه نه بعد زما د فیسبوک پیج ختم کړی شو د دې د رپورټینګ د وچی سر جی ہم آغا منسٹر چی پا آغا شو کی کم خپل پیج یاد کو چی آغا ختم شو ہم دا آغا شو لنک دا آغا پیج نہ شیئر شوے بل سر جی دا یوی چی دا پارٹیکولر پارٹی سر تعلق ساتھ جی سر جی سنگ جی تاستو پت دازا دا باجوڑی جنسی چی کم سوشل میڈیا انفلوئنسر دی دا دیو پریزیڈنٹ ہیم سر جی زمون سدل تا تقریبا 48-49 کسان جی دا باجوڑنا سوشل میڈیا انفلوئنسر سر جی کزارتا ویم پدے کی میجارٹی چی کم زمون سر دی
هغه بالکل د یو پارٹی سره تعلق نه ساتي ځکه سټوډنټان دی هغه د پالیټکس په موټ کې لانی دي کبه یاد ته زو ام سرجی پدې کې زموږ سره صرف درې یا څلور کسان دا سیدی چې د پی ټی آی سره تعلق دي باقي سرجی څنګه چې عمران خاکسار روز زموږ سره ناشته لقمان روز ناشته دیو ټول لوګوړو تعلق د پی ټی آی سره نه دي بل نور چې زموږ ملګری دي سرجی زموږ سره پکې بیا زیاتره کسان د پیپل پارٹی دي مسلم لیگ کسان دي پکې زموږ سره پکې د جماعت علما کسان دي د این پی کسان دي کوم وګورو 1100 سوشل میډیا کې دي شي 400 د پی ٹی آی سره تعلق ساتي دي شي 300 ساتي سرجی مسله دا ده چې منیسټر ته خو د یو انفلوئنسر پکچر د عمران خان صاحب سره ښکاری خو هغه پکچر ته نه ښکاری پرسنلی سرجی ز انفلوئنسر پیج نن چې هغه خپل بیک گراوند باندې د زرداری سره پکچر لګولې دي منیسټر صاحب ته هغه نه ښکاری نو سرم دغه د چیز هم مشران په موږ الزامات لګین او قوم خو به خامخاله دي دا دومره کیسه روان دي او په تاسو باندې د ارسای نه ډز کی څه پکې درنا مړډ کی دي بالکل تاسو وایي د عدالت دروازه وایي نه ټکوي سرجی بالکل موږ عدالت چې کوم زمون خو سر په لام منیسټر صاحب باندې چې کوم ابو زمون دا تحلیل کړي او زمون پروجیکټ هغه باندې موږ چې کوم پیټیشن دایر کړي دي سرجی په دې کې موږ خپل تحفظات سم ساتو سرجی زمون پکې ډیفامیشن شوه دي دا هم خپل یو کې سټوډي کې ډیفامیشن سرجی بل زمونږ لیکیج او پرسنل انفارمیشن شوه دی سرجی زمونږ پرسنل انفارمیشن پبلک شوه دی په دې کې سرجی زمونږ سره صرف میل نه دی زمونږ سره پی میل دی کوم وایو چې ان ناون نمبر ناغو تا کال راتل سرجی دا یو قسم هریسمنت دی سرجی مونږ خپل تحفظات ساتو مونږ په دې معنی نور مخکې خپل څومره چې زمونږ کېږي کاروایی په کو سر عمران خان خاص صاحب درته وایي چې تل کې پی ګورنمنت ختم کله شو نگران حکومت رالو تاسو به کوم ټاسکونه درکولې کېدل چې چینجز پکې راغلي وکنه نه جی اصل کې غټه مسله زمنګ دا ده پاکستان کې خصوصا چې موږ د کومې پارٹی سره تعلق ساتو کو هغه کس غلال مرواني موږ دا تهجد ل روان ته بدرې پارٹی کس کې تهجد ل مرواني موږ دا غلال روان غلال روان نو اصل کې د پاټو مسله واغه کې موږ راګر کړو زمنګ ټاسکونه چې کوم منګ ته ټوټل د کیفی ګورنمنت حواله سره ټاسک راکړل شوی زمنګ په حکومت چینجز کې داسې سند راغلی موږ چې سونه ټاسکونه ورکړي هغه د کیفی ګورنمنت د هغه طرف بلکې د هغه په دغه کې اوپر مختګ کیو د کیفی ګورنمنت حواله سره تر دې پورې موږ د سیاست نه دومره جدا ساتل شوی چې کله د پاکستان تحریک انصاف حکومت موږ به ټاسک راکړل کېدو د محمود خان نوم براتو موږ ته صرف سیم لیکو چې مطلب دا رانه شې چې دوی سیاست طرف ته لاړ شي کنه او دا غي نورستو چې کله نگران حکومت راغی دغه د فری آټا حواله سره موږ خپل کوشش کړی دی د تعلیم حواله سره موږ خپل کوشش کړی دی د پولیو حواله سره دا شي چې سږی دا خصو پټ پناه خبرې نه زمونږ پیژونه شتري او دا حکومت ته دار څه شي کولای شي دي کې دا څه مسله نشته چې موږ بس پټ کړی وي دغه پټ پاتې شي موږ د ګورنمنت حواله سره چې سړي هغه سي ټاسکونه هم کړی دي او هغه سي پوسټونه هم کړی دي د یو تحریک او د یو پارټي حواله سره موږ سنري کړی دلته چې هم کم ناشته او سموې دا ټول د مختلفو پارټینو دي دا بس خبره ده یو افوا کېدلی شي د کیس هغه ختم نشي کو نگران حکومت غواړي چې تاسو په حال کې د غور پر کار کولای شي موږ د کیفی ګورنمنت لپاره کار کولای نه کوو موږ دغه سره مخکې رواني موږ د سیاسي پارټو د پاره نه کار کړی دی او موږ ټول هغه د ځهن والا کسان اغستی چې دا د حکومت سره د ملک سره محبت ساتي محبت وطن کسان اغستی په انټرویو کې زمونږ نه داسې کوشن کړی چې کسان معلوم کړی چې د محبت وطن دی د ګورنمنت په طرفداري کې دي موږ ارسه د پاره کار کوو خو موږ د ګورنمنت حواله سره چې کوم پوسټ هدایت دانش ور داوی چې منیسټر صاحب ولې پتا سو چې دورا سدرنا کې دی بالکل سرجی منیسٹر خبر ہو سرجی بلچی عمران خاکسار کم زمنگ دا ایکٹیویٹی ٹاسک خبر ہو سرجی نن سبا کی زمنگ ٹول کے پی کے یو خبر اپا پخر زرا کئی جی پا کے پی کے کی دی سیشن کی پا سرکاری سکولینو کی دیر زیاد ایڈمیشن ہو شو سرجی دا دی کریڈٹ سوشل میڈیا انفلوئنسر تا چی زکا چی اغو دا دی دا پارا کمپین چلولی ٹرینڈ چلولی دی ٹول کریڈٹ سوشل میڈیا انفلوئنسر تا جی بل سرجی تاسو دا منیسٹر صاحب خبر وکلا سرجی کا مون خبر او کو دا کم چیز مون ایکس گورنمنٹ او دا کے پی کے اهو پٹین کے ڈیر دا سی کارونا شیوی او مطلب زمون اغا ایم ٹی آئی بورڈ ہم دیو تحلیل کڑے او اغو کمپیٹیشن او کونو واپس باحال چو بیا پس سوشل میڈیا انفلوئنسر سرجی منیسٹر صاحب خپلا دا یو پارٹیکولر پارٹی سره تعلق ساتي مطلب اغا خو ټول ته پد چا دی یو پارٹیکولر پارٹی سره تعلق ساتي سرجی کو بدی جی ٹیم کې مونږ وایو شیار دا یو سیاسی انتقام
جوړې دې شنو بالکل بد ونه بل سرجی دا منسٹر هم دا خبره کوي چې ردی مونږ نه دی لیدلې دې کسانو شکلونه چاندي نو منسٹر سیف خو سرجی زمون کیبینټ ته د مذاکرات نه کلیام انکار وکړو تاسو کوي چې میره په څور اتلو ځتی یو بالکل سرجی هغه سر مونږ ته انکار کوي د مذاکرات نه چې کول نه غواړم تاسو سره مذاکرات سرجی ولې زمون سره مذاکرات کول نه غواړي نو سرجی سمثینګ ات د باټم یس سر سر مسله هم دغه دا سر یو خو هغه زمون شکلونه لیدل غواړي بل سر جی مونږ سره مذاکرات د پاره هغه سره ایګری کیږي نه سر جی بل مونږ په هر سوشل میډیا هغه کې سر مونږ دا وایو بار بار وایو مونږ ته چې کوم کارواله شوی فیسبوک انستګرام او ټویټر او د یوټیوب کې سر جی زمو کې پی 360 په نوم باندې پیج ته د ډیپارټمنټ ډیسایډ تاسو کې پی 360 ته وزټ وکړئ هغه کې وګورئ چې تاسو څه د سې قسم سم ملاو شي یک تا خو سره هیڅ بم پکې نه یو تاسو ته مونږ چې راغی سیاسی انتقام دے سر نو میرے کو کس نے نشتا صحیح جی ڈیرا سے تمنا سر تھوڑا سے وقت میں مونے طرح کو اردن کو قتل کو دا دا سوشل میڈیا انفلوئنسرز دا غزوانان دیو خبر تا سو اور دلی کہ سمرم پمنگ بانی تھورن لگے دلی دی اگر تنخواہ حوالے سر دی نو زمنگ تنخواہ 35000 نہ دا 25000 دا وہی چے مونگا تا لیپ ٹاپ را کرے شوی دے مونتا لیپ ٹاپ نظر آ کرے شوی خدای وہی چے یو بلی پارٹی دی پروموشن کئی نو ثبوت راوی ہر ثبوت بانی کی گی تکشان بلا خبر دی چھے آگا خکار خکاری چھرا دی کسو رشتیا پکے نشتا او کو رشتیام دی نو ٹھیک خبر دا دا گزو دا میدان ثبوت راوی او بیا مونگا گرم یو دا غزوانان دا غا عام دڑا کور کئی چھے زمونگا کم انفارمیشنز دی زمونږ ډیټیلز دغه پرایوټلی شو دی دغه خلکو ته تری دی او فیمیلز دی هغه ته پکې کالز هم راځي تھریټس پکې هم راځي مونږ په پرلت باندې مجبور کیږو د دغه څومره تورس په مونږ باندې لګیدلې دي دوی به مونږه مخالف تو کو را پښو یو بل پروګرام پورې شخه تور کې اجازه خوش په اورس الله پامان